یا لکه موټا ګوله راځه چې نن ورته دا گیم وکو nope. بله ورځ لا هسې هم روژه ده بس ګورې ستا خرپاړو ته ورشه کمپیوټر ته کښېنه او زه به لپټاپ ته کښېنم صحیح شو ځه راځه گیم ته کښېنه شابه یا لکه دا گیم سټارټ کړه که نه یاره تا خو په کور کښې جګړې راغېستې دي گیم سټارټ کړه شابه چې روم وولو یا لکه موټا ګوله لږ صبر کوه که نه صبر درنه نه کېږي د ظالم شیه زه سټارټ مې کوم یا لکه خرپاړو په دې شاپ کرب ولې راته ټولې مې درنه شابه لقه دې دقه دې لکه زر راتاو کړه که نه ولې مې ځه ویشتم درنه بس قیسې درله ختمه کړه درته مې وي چې راتاو کړه ولې په دې شا طرفو بس موټا ګوله اوس یې ماته پرېږده زه پوه شه او زما کار پوه شه ګوره دا یو بدلې زه اوس په ګوته ګډوم تې صرف ماته پرېږده ښه یا الله خیر را پېښ کړې یا الله خیر وکړې یا الله خیر یا الله خیر یا الله خیر یاره ډېره زیاته زلزله ده یا الله خپلې پردې را باندې را واچوې یا الله معافي راته وکړې تخته تخته خرپاړو تخته یا لکه موټا ګوله یاره زما په دې ګس طرف باندې درد راځي ته راځه چې ډاکټر ته ورشو چې دا څه مسله ده یعنې د څه وجې راځي دا درد په ما یا لکه دروغ مه وایه دروغ جوړ یې ګوره روژه نه ده د روژې دا میاشت الله فاک رحمت وي الله فاک وي چې څومره ګناهونه دي کړي دي د دې معافي ما نه وغواړه زه دې معاف کومه او ته په دې کښې هم اخوا دېخوا کې ګوره موټا ګوله د ځان نه په راته پلار نه سازې روژې دي زوی اړو نیسم نه ستا په دې کښې څه کار دی یاره زه ستاسو نه معافي غواړم زمونږ مطلب صرف او صرف دا وي چې مونږ تاسو ته یو ښه خبر وکړو او زمونږ دا ښه خبره په تاسو باندې بدلېږي چې سمو د زړه مرضي هغه کوې مه کوه ماته ښه خبرې ته داسې د دغه زوی راغلی یې چې ماته ښه خبرې کې سلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم سلام بچی څنګه دې راپېښ وکړه دا راته ووایه چې څه بیماري لرې ډاکټر صاحب ما تاسو سره مشوره کول نو ما ویل که ستاسو اجازه کړي نو زه دا خبره کولی شم nope. او وایه بچی داسې څه خبره ده خپه ډاډه زړه باندې راته وایه یریږه را یریږم ډاکټر صاحب زما په دې ګس طرف باندې درد راځي نو ما ویل چې زه به ډاکټر صاحب سره مشوره وکړم چې دا د څه د وجې راځي تاسو زما معاینه وکړې ولې نه بچی مونږ به ستا معاینه وکړو او بیا به درته زه ووایم چې ستاسو دا درد د څه د وجې راځي ګوره ستاسو معاینه مونږ وکړه ته ښه روغ جوړ یې هېڅ بیماري نه لرې او هسې دروغ مه وایه چې په ما باندې درد راځي ګوره دا د رمضان المبارک میاشت ده داسې ماته ډېر مریضان راځي چې هغوی وایي چې په مونږ باندې درد راځي ګوره دا د رحمتونو میاشت ده دا د عبادتونو میاشت ده ګوره مونږ چې روژه ونیسو په دې باندې مونږ ته څومره نیکي څومره ثواب میلاویږي او په دې کښې هم تاسو دروغ وایه چې په دې ځای مې درد دی او په دې ځای مې درد دی او ډاکټر به راته ووایي چې روژې مه نیسه نو ګوره دا ډېره بده خبره ده ډاکټر صاحب زه تاسو ته ډېر پاتې راغلم الله تعالی دې مونږ ته معافي وکړي او بالکل هم داسې ده ما روژې نشوي نیولې نو ما ویل زه به په ځان درد راولم خو چېرې ډاکټر راته ووایي چې دا روژې مه نیسه یاره ساده ګوله داسې چل دی که نه چې روژه په ختمېدو ده او اختر د خیره سره رانږدې دی یاره په دې بدن مې داسې خارښ لګېدلی دی که نه سختې تنګ کړی مې یاره یاره مټوریا ټینشن به نه اخلې ښه دا داسې چل دی که نه چې پخوانی شیطان دې بیا په حرکت کښې راځي